مشتاق احمد ریدی شهید خدای شور سره وکړي دی زموږ د فکر او د فکري ډګر یو ډېر نږدې دوست او یار و. یارانه خو به ډېره زیاته وي، د ډېرو ترمنځ بانډارونه، مجلسونه، او موږ به هم ډېر یاران لرو، نور به هم ډېر یاران لري. خو دا یارانه له بده مرغه چې کله یو شمېر یاران تورو خاورو ته ځي نو بیا د هغې خوا سي، بیا نه څوک نوم یاد کړي او نه هغه د یارانې کیفیت پاتې سي. خو هغه د الفت صاحب خبره وایي چې فکر ستا له فکر مخالف وي، شپه ورځ که در سره وي اشنا نه دی. ځینې اشنایان داسې وي چې هغوی که ته وغواړې چې هېر یې کړې هغه نه هېرېږي، که ته وغواړې د زړه یې وباسې نه وځي. دوی ځکه نه وځي چې دوی ستا د فکر ملګري وي او ستا د ارمانونو، ستا د ایډیالونو ملګري وي، ستا د وطن دوستۍ او ستا د خلکو د محبت ملګري وي. نو تر هغه وخته چې ستا وطن یې او ستا خلک یې او ستا ارزښتونه یې ستا په ذهن کې ځای لري، دی هم د همدغسې یو سپېڅلو ارزښتونو په څېر ستا په ذهن کې د خپل مقام ساتلی. نو مشتاق زموږ له دغسې فکري ملګرو څخه و. نو زه خپله د ده پر قبر باندې د ده سره بیا دا وعده کوم چې ستا وجود او ستا هغه ګلبدن وجود خو تورې خاورې سو، اما ستا ارمانونه ژوندي دي او ستا ارمانونه موږ مړه کېدو ته نه پرېږدو او ستا ارمانونه د مړه کېدو نه دي. که موږ هم ستا د ارمانونو او ستا د وطن دوستۍ او ستا د خلکو د دوستۍ هغه مینه او محبت هېر کړو، دوی خپله ځان ښکاره کوي او دا نه ورکېږي. نو ما دغه یو شعر خپل دغه د فکر او د فکري سنګر ملګري ته ویلی دی او د ده پر مزار باندې د ده د ارمانونو د تلپاتې لپاره دلته د پسرلي په دې را روان ښکلي موسم کې د ده په یاد باندې غواړم چې ثبت یې کړم او دی هم همدغسې د پسرلي په ګلورینو شېبو کې او د پسرلي چې هلته وطن زرغون کېږي او وطن ودانېږي او ابادېږي، په دغسې شېبو کې د ده د ځوانۍ ګلاب ورژېدی او خاورې سو. نور نه مشتاق یو، نه وختونه جانانه تېروو، نور نه مشتاق یو، نه وختونه جانانه تېروو، د جدایي په جهنم کې جلخانه تېروو. ستا د ځوانۍ، ستا د ښایست، ستا د مستیو داستان، ستا د ځوانۍ، ستا د ښایست، ستا د مستیو داستان، موږ یو لګیا یو بل ته ورکه افسانه تېروو. موږ هم بلاوي یو چې تا پسې مو نه خورې بلا، موږ هم بلاوي یو چې تا پسې مو نه خورې بلا او نه مرو برداشت کوو بدرنګه زمانه تېروو. سږ پسرلی په خپله غېږه کې ریدی نه لري، سږ پسرلی په خپله غېږه کې ریدی نه لري، سږ پسرلی پر زاړه چاوده دا معنه تېروو. نن په نوروز کې زړونه خورو ستا په زړو یادونو، نن په نوروز کې زړونه خورو ستا په زړو یادونو. نوی بهار ستا د مزار پر استانه تېروو، نن په نوروز کې زړونه خورو ستا په زړو یادونو او نوی بهار ستا د مزار پر استانه تېروو. او شراب وهو نشه کوو بې له تا خوند نه کوي، شراب وهو نشه کوو بې له تا خوند نه کوي، هسې ځانونه تر ساقي او میخانه تېروو.
ستا د ګلرنګ وجود ګلاب چې ځان پر باد وسپارئ ستا د ګلرنګ وجود ګلاب چې ځان پر باد وسپارئ اوس به د چا تر غوږ زر ذوقه ترانه تېروو او حال خو به موږ ستا د خمار په افتخار لمانځلو کال خو به موږ ستا د خمار په افتخار لمانځلو دا کال به موږ په نوم د کوم یو مستانه تېروو